د افغانستان متعلق زه یو اهم پیغام تاسو ته درکوم، خو اول تاسو ته درخواست کوم چې څوک زما دا پیغام واوري نو تاسو بطور جهاد چې جهاد او د قتال ثواب الله په دې باندې درکړي، جهاد باللسان. تاسو زما دا پیغام چې دی دا خور کړئ، یعنی شیر کړئ. مونږه تاسو ته دومره په تاکید سره د شیر کولو نه وي، خو دغه پیغام خامخا شیر کړئ. دا د افغانستان د مسلمانانو غیرتي مسلمانانو متعلق دغه پیغام دی. دغه دی چې تیر اسلامي نظام چې و هغه کفري نړۍ چې کم دی هغه په زور باندې په وسایلو باندې ختم کولو کوشش کړی، ختم کړی و 20 سال پورې. او دې ځلې خو ایمانی طاقت الله پاک افغانیانو له ورکړی دی. هغوی داسې مقابله وکړه چې تر قیامته پورې به انشاءالله دا تاریخ کې لیکلی شي چې افغانیانو ټولو دنیا کفري نظام چې کې مسلمانان هم شامل ټولو ته داسې عجیبه شکست ورکړ، داسې دنیا کړ چې بیا به انشاءالله راوچت نشي. خو لیکن دې ځلې دا شرعي نظام په یو بله طریقه باندې په مالي وسایلو باندې په معاشیت کمزوره کولو خرابولو کوشش کوي. تاسو خبر یې. نو مونږه که ډېر بزدله یو جهاد بالنفس نشو کولی، مخامخ بزدلي ده راکې، نو جهاد بالمال خو کولی شو. که ټول دنیا صرف پښتانه چې د مونږ اواز ورځي په هر ملک کې دي پښتانه دي لږې لږې پیسې جمع کړي او د افغانستان چې کوم ځای کې سفارتکاران دي سفیران دي هغو ته یې ورکړي، محفوظو خلکو په لاس یې ولېږي امارت اسلامي ته افغانستان ته، هغلته عوامو امداد پرې وکړي. نو د دې کفري خلکو د امداد نه به انشاءالله افغانستان خلاص شي او قیامته پورې به تا ته الله اجر درکوي چې په اسلامي نظام بچ کولو کې تا مالي تعاون کړی. نو تاسو ټوله دنیا کې څومره مسلمانان یې او زما اواز وررسي، نو تاسو څه نه څه پیسې جمع کړئ او افغانستان ته په پخه امانتداره لاسونو ورسوئ چې د کفري هغه اعلان هم کړی چې موږ ته معاشي مسایل دي. نو دا ورته د کفري نړۍ پیدا کوي چې دا اسلامي نظام په دې باندې ختم کو، زور باندې ناکامه کولی نشي. نو مونږ به کوشش دا وکړو چې سره سخت امداد ورسره وکړو، د هر ملک نه ورته دومره پیسې راولېږو چې هغه افغانستان عوام چې دم خوشحاله اسلامي نظام په صحیح طریقې باندې رواني، معاشي نظام برابر رواني. نو او چې څوک زما आवाज باندې نه پوهیږي نو بل فرض یا نو صدقه جاریه تاسو کوئ، خدا پیغام چې دا شیر کوي. او بل دا چې زما کما پیغام دا په نورو ژبو کې تاسو هم منتقل کړئ، هغه ترجمه وکړئ، خلکو ته ورسوئ. په ټوله دنیا کې مسلمانانو ته دا پیغام دی که اسلامي نظام بچ کوئ نو مالي وسایلو سره د افغانستان طالبانو امداد وکړئ. آخرت پورې به تاسو ته انشاءالله الله پاک د دې اجر درکوي. د اسلامي نظام بچ کولو کې جهاد د قتال ثواب به الله درکوي انشاءالله.